زلوی او وښون کې خدای تعالی <سؤال> په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر اغلی له من دا چې ټول روغو جوړ وسيږي هغه د کوونکو چې موږ سره ټولګي کې د تاسې خاص زکونکو په خیر اغلی خو څنګه په خیر اغلی نه درس ته هم چمتو اړ لري نو لاړ وشو خپلواست په فایل کو مخکله د چنو لپاره واست په کو آی اس تاسو پیاتي موږ په تل واس کې د سپهغه خبرې وکړم په تل واس کې راغلو د اشتراکی اړیکو په حق لمباحک پدې باندې په وحیدو چې استراکی اړیکه سټول اړیکه د دا همدرنګ غدا د پکو مو انصرونو ترمن زیاتره ماینستره زي او همدرنګ غدا پکو مو دولونو ویشل شي مونږو علي اشتراکی اړیکه هغه اړیکه د کلاچی یو انصر د بل انصر سره یا یو انصر د مراقب سره و یا هم دوه مراکبونه را شي خپل د اورستي الکترونونه په مشترک ډول کې دي مونږ د تس شوي اشتراکی اړیکه استا کوونکو د دتر څنګه ما تاسو ته ویلې چې اشتراکی اډیکا په 100 ډالره په 3 ډالره یو ګونی اشتراکی اډیکا دوه ګونی اشتراکی اډیکا او درې ګونی اشتراکی اډیکا یو ګونی اشتراکی اډیکا ما تاسو ته ویلې هغه اډیکا دل چې هلت یو الکترون په مشتراک ډول یې خدل کیږي او همدارنګه دوه ګونی اشتراکی اډیکا مې په دې ډول ویلې چې په دې اړه کې دوه الکترونونه په مشترک ډول یو خولکیږي د دې ترڅنګ درې ګونه مه هم تاسو ته ویل چې هغه په سډول وا هغه په دې ډول وا چې موږ ویل درې الکترونونه په مشترک ډول سره یو خولکیږي از دا کوم کو دا زمونږ د تیل واسط موضوع لکه څنګه چې د درس په پا پیل کې مایسا ما سکراني دندې ولیدلې تاسو ټول خپل کوراني دندې په سماتوګه سر تر سوالي زمونږ ته ملا تړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ افرینز د کوم کو هم دا شنخه کول کورنئ دند تپا مو کوي هغه په سمته غسرته او رسوي تر څو چې کومه سنځه اونلري زمونږ نوایلو واست د مالیکولی فورمول مشارف فورمول د دې تر څنګه مهمه برخه چې زمونږ د لاس ته هغه شې د فلیزي اړی کده یعنی دا درس 300 د کتاب د نه دیر شميناتر یو صلیختمه پانی زایل لري په همدغه لواسراب زمونګه د غفصل هم پایتورسکی نوس د قانون کو د درس په لمړی برخه کې بمونګه راشو د فرمولونو په ډولونو په پوهش یا نه مالیکولی فرمول مشرح فرمول په اوپیژنو د دې ترڅنګ مونګه براشو د درس په بلې برخه کې د فلیزي اړيکه باندې با بحث وکړه د چې فلیزي اړيکه څه شی ده سډول ماینس ترازي د کوم ځنګډونو د لودونکو د دې باندې به با هم بحث وکړه او هم د رنګ مونګه په خپل دیل واسط کې څه شی لرو یو کلن لرو نو لړ وش خپل واسط په پاین کو. اس دکونکو معمولا کیمیا کې کی چې مونږه کوم اناصر کارو کوم مرکبونه چې کارو یعنې پټول کې راځم وایم چې انسرونه نه یوازې مرکبونه تستو یعنې په ټوله کې مونږه چې راځو کوم مرکبونه کارو په کیمیا کې کی مونږه د دوی لپاره دوه ډول فرمولونه لرو یو مالیکولی فرمول بل مشرح فرمول راځم هر یو تاسو ته تشریح کوم مالیکولی فورمول څه شته اس دا کوم کوم مالیکولی فورمول هغه فورمول دا چې اواز مونږ ته د اتمونو شمیر کوي یعنی هغه انصر چې په دې مرکب کې شتون لري هغه مونږ ته کوي چې کوم انصر دی او د همدغه انصر د اتمونو شمیر مونږ ته کوي کچې زتا سخه مثال درک مثلا لاندې مثال زتا سوت څه شې درکوم او به درکوم او دغه مالیکولی فورمول څه شته H2O دا سګوري په دا فرمول کې چې سه شي خپل شمو ته دا خپل شوه چې د اوبو جوړښت کې کوم کوم عناصر شامل دي یا هائیډروجن شامل دي بل اکسیجن شامل د دې درسنګ مونږ ته د اتمونو شمیر هم خولل شو مثلا هائیډروجن څنګه ته دوه لیکل شي یعنی دوه د هائیډروجن او اکسیجن څنګه ته چی هي ساده نه لیکل شي یعنی یو ده چی یو شی به مونږه نه لیکو نو یو دهنا اکسیجن یعنی هر فرمول نه چی دلته یاوځ مونږ ته عناصر موجوده ته یو ده هغوی د اتمونو شمیر خو هغې ته مونږه څه شو مالیکولی فرمول وې د دې تر څنګ بل ډول فرمول چې لرو هغه څه شته مشارح فرمول ده یعنی هغه فرمول چې یو سمونت توضیحات را کوي یو سمونت شرح را کوي مثلاغه چې ځتا ستاسو مثال در کوم هغه څه شید مثلا اوبو فرمول ده یعنی پ دي فرمول کو سربېره پر دې چې مونږ د اتمونو تعداد خي د عناصر موجودیت خي دلتا ممتاز د د اډی کو ناویات او یا ویل شم چې د د اډی کو موقعیت ممتاز هم خي یعنی مخکې تاسو د اوبو مالیکولي فرمول دی لوس ته دی مشاره فرمول ګوره یعنی په دې ډول سره مونږه کولای شو فرمول نه پدوه ډول وښو یو مالیکولي فرمول بم مشاره فرمول چې مشاره فرمول ته یو څو ډیر توضیحات راکړي نوځ دا کوم کده هم دو فرمولونه ټاولونه اوس نو قاعده مو زده کړئ وی لاړ وشو د درس دویمه برخه چې فلیزي اړيکه ده درس مو زده کړئ اوس څنګه خونښته نو زده کړئ اوس کونکو لاړ وشو فلیزي اړيکه ته چې د درس دویمه برخه ده فلیزي اړيکه اسدا کوم کو کچې رساس په یاد وي مونږه په تیر لوستونکو راغلو خپل <سؤال> د اړيکو مختلف ډولونه مول واستل مثلا مونږ راغلو ايوني اړيکا مول واستل ته د تیر څنګه مونږ راغلو اشتراكي اړيکا مو حامل واستل ايوني اړيکا مونږه وایلي کله چې یو انسور الکترون واخلي او یا هم انسور الکترون له لاس ورکېد ته شویل کېږي ايوني اړيکا ول کېږي د دې درس څنګه مونږ په اشتراکی اړیکه کې دا وویل چې کاله چې راشي یو ان څور خپل الکترون د بل سره په مشتراک ډول کې د دې ته شوي د دې ته اشتراکی اړیکه وایي کې اوس مونږ راځو خپل درس په دې برخه کې یو بل ډول اړکلول چې هغه څه شته فلیزي اړیکه یو یا دونه چې تاسو کومه قاعده چې فلیزي اړیکه یو وازه په فلیزونو کې راایسته کېد شي دا چې فلیزي اړیکه څه شته نورازي چې یو ځای سره ولولو ځکه قانون کو تاسو په تیر ټولګوي کې همدارنګه په تیر لوستونکو په دې باندې بحث وکړ چې فلیزونه د کومو ځنګړونو د ورلودونکو مثلا د فلیزونو لپاره ډیر خه ځنګړن عدد چې دوی د تودوخه د برق خه حادثه یاخه انتقالونه کوي یعنی کچېره د فلز یو خوا ګرم شي بلې خواته هم ته دوخه انتقال کی یا کچېره مفلز یو خوا د برق سره وصل شي بریښنا سره وصل شي بلې طرف هم شي کیږي بریښنه انتقال کی نو موږ وایو چې د برق او همدارنګا د بریښناتي روانه ښه حادثه همدارنګا فلزونه چې یو بل زنګړن لري هغه د دوی اټومي جوړښت پورې اړه لري هغه زنګړنه په دې ډول ده چې دغه فلزونه خپل اورستې قشر کوم ولانس الکترون چې دای هغې سره ډیر تړاو نه لري نو د همدغه چې سره ډیر تړاو نه لري او دا لدې د کنټرول څخه په زیاتندزه خارجه دی یعنی دا دومره حاکمیت په موږ ورستی الکترون باندې نه لري نو دا الکترون کولای شي له هر بل خوا انسور یا بل اټوم سره شې اډی کټینګ کوي نو کله چې همدغه اډی کرامېستکي کې بیا د تس شوي دتا فلیزياري کوي د دې تر څنګه موږ وایو کچېره موږ یو د فلیزيو ټوټه په نظر کې نو سوده غفلیز کې چې شه د ګرځند الکترون نه ډیر دی یعنی هغه الکترونونه چې دلته د دې د اټومونو څخه جلا دي یا د اټومونو د حساس خډیر لري د احسان شي کولای په اسانی د کنټرول کې نو دا چې ډیر لري د ځکونکو هم د اټ الکترونونه په چټکی سرکول شي د خپل اټوم څخه جدا شي او نور مثبت او نا ثور طرف یا ویل شه موثبات اتمونو طرفه حرکت وکړي او همدارنګه تاسو په هیږي چې الکترون چې منفي چارچ لرونکي دي کله چې راشي دی موثبات سره یو ځای شي نو دلته د ترمینز اړیکې جوړېږي کول شي چې دی یو بل جذب کړي نو همداغه چې یو ولانس الکترونونو ترمینز یو قوا پیدا کیږي کی د جذب قوا د یا چې یو بل جذبوي دلته شي کې د فلز د کلاوالی یا سختوالی سبب ګرځي چې د دې طبیعت شویل فلیزيار کې وي یعنې ولانسي الکترونونه ترمنځ د جذب قوا شته ولانسي الکترونه کوم الکترون نه دی هغه د اورستي قشره الکترون نه دی د یو اټوم اورستي قشره الکترونونه ترمنځ د جذب قوا شته چې هم دغه د جذب قوا چې په فلیزونو کې زیات ده د طبیعت شویل کېږي دې تابع فلیزی اډی کاول کې چې هم دغه فلیزی اډی کا په فلیزونو کې د دې سبب ګرځي چې دغه فلس شي او سیږي سخت او سیږي کلاک او سیږي نو ځکه اونکو کچیر تاسو پام وکړي کچیر تاسو یو پلاستیک راوخلی او یو پلاستیکی میل راوخلی او یو فلیزی میل راوخلی نو کچیر په سټک سره دروازه وایې نو کومي بذر مات شي د سبب اتمان په دې پهوې کې چې دا ملي یعنی هغه ملت چې د پلاستیک سره همي سره غلي هغه ډیژر ماتيږي خو یو فلیزی میل په اساني سرخماتي کې نه سيده حاغي کې به کوګواله رامین سه شي خو په اساني سره نماتيږي لامل داده چې په فلېسکې سوشيده فلېزياریکا شتون لري خاص دکونکو اوس د لاسبه دي برخه کې مونږ یو کرنه لرو یا فعالیت لرو دغه کړنه یا فعالیت په دې ډول ده چې تاسو د ویلي تاسو یو بهټري به ډالري همدارنګا 2000 چې 26 یو سیمولري او همدارنګ یو پلاستیکی او یا یا تار یوې له شمه د دې ترڅنګ یو فلزي میله ولري د دې کړنې اصلي موخه یا مقصد دا ده چې تاسو او په هیګي چې دغه فلزونه څنګه بریښنا تېروي نو تاسو د شکل سره سام دغه عناصر چلري يا دغه مواد چلري د يودبل سره و تاړي او په دي شکل سره دغه ته یو چی یو دوره رامېست کوي يا یو تړلې شکل رامېست کوي اسا کوم کو تاسو ته تا سو پختنه راکړې دي ته پختنه په دې ډول دی کړې چې تاسو راغلي په دې ډول یو دورم رامېن سکړه لومړني پختنه په دې ډول ده چې تاسو ته تا ویل دي د دوو دو دو سیمونو د دو سکو د لګیدو په پا پيل کې سپيخه ماينسترازي اسا کوم کو کله چې سو سیمونه په بی بیتری کې وصل کړه او د هغې اورستي سو کې وخت یو د بل سره ولګوي نو دلته یو جراقه د بریښنارامېسته کیږي دوی په پښتنه د کلاچ سیمونه له ګروب سره وصل شي سپې خبره راมายسته شي ز دکون کو کلاچ دو سیمونه راوړي دی یو ګروب سره وصل کې او دغه سیمونه د بیتری سره هم وصلوسيږي دلته ګروب شکیږي روخانکیږي دا ځکه چې په سیمونه کې سوشل برخه ناشن نوري یعنی د غ سیمونه دی برخه ناشره واصل دي چې کلوراو مدزه د یو گروپ سره وصل کوم گروپ روخانکیږي او همدارنګه درېمه پښتني چې کړي هغه په دې ډول د ورته عمل مو چې په پلاستیکی یا تار تر سره کړ سمو ولیدا تاسو ګوري په هغه ځای کې چې د غ فلزي خودل شوی خو کله چې تاسو راوړې دلته په دې برخه کې پلاستیکی یا تار کې ایا بیا هم چې تاسو راوړې دلته یو گروپ په دې کې وصل کې گروپ روخانکیږي نروخانکیږي لا عمل د دا, دا چې پلاستیک تار برېښناته انتقال نشي ورکووله نو دا چې ان برېښناته انتقال نشي ورکووله دغه تبرېخنه په دې ورستینه لائن کې نشته او دغه ګروپ نروخانکیږي نو دا زكون ګسته شو دغه پښتون ځوابوتاس کولای شي چې دغه کړن له قانون سره تر سره کړو پام باندې با ډېر وی زکه د برېښناده نو مونږ غارغلو خپل د نن اورزي په لورسټ کې په دې مباحثه وکړ چې فلزي اړيکې څه شې ده او همدار مونږ غارغلو مالیکولي او مشره فرمولونه هم از ذکر نو زکون کو درس مو ذکر خوڅ نه خونلارای نو ست دی نو چې درس مو ذکر خوڅنه هم نه لری زرم تاسو ته درس راټولم از ذکر مونږ غارغلو خپل د درس په لومړني برخه کې مالیکولي او همدارنګه مشره فرمولونه مول وسته مالیکولی فورمول کې مونږ داول واسه کچيره یو فورمول مونږ ته یواز د اتمونو شمیروخې داسې شته دا مالیکولی فورمول دی او مشرح فورمول هغه دی چې د عناصر موجودیت او د اتمونو د شمیر سربیره مونږ ته د اړيکې ناویات یا ویلش مونږ ته د اړيکې موقعیت هم مونږ ته راخې داسې شته دا مشرح فورمول دی یعنی مشرح فورمول د مالیکولی فورمول په نسبت مونږ ته یو ساندیزه زیاته توضيح راکړي درس دا درس په د مبرخه کې ځکه ان کو راغلو فلزي اړيکه مول وسله دا مو ولې چې فلزي اړيکه یواز په فلزونو کې شتون لري د دې درسنګ دا مو هم ذکر چې فلزي اړيکه د فلزونو د اتمونو د اورستي یا ویلانسي الکترونونو ترماس چکوما جذب قواشته هم د تمنګ شو فلزي اړيکه ويو د دې درسنګ دا مو هم اولی دل چې د فعالیت په پیله کې چې فلی زونا د تاودوخه او همدارنګ د برخناخه هادی یا هدایت کونکی دي اوس کچره تاسو درس زده کړئ همدارنګ کومه پوښتنه او ستونزانه لري نو لاړ نلار بشو کورنیدان دی پلور درس مزه کړ پوښتنه شته نو ستدي ډیر ښه پوښتنه نشته زده کوونکو دا کسانګې تاسو ته می یا دا و نو کړه ما تاسو ورچ په هم دغه لوست سره فصل پای ترسیږي نو ایستاسو قرآنی د دتاس د کون کوچه د فصل پای لنډیز لزان سره وګوري او د دې ترڅنګ د فصل د پای پختنه جواب کی کچې بیا هم تاسو کوم برخه کې پوښیوي نو وي او د دې ترڅنګ کوم برخه مو حلول نشو یا ستونزمنه و تاسو ته کولای شي چې بل ورستولګي ترغړلې ماخه پختنه وکړي دا نو دا اوس د قانون کو زمون د نورز د کیمیا لو استر سوچې رازو بیا د کیمیا لو است لو لو او یو نوې فصل پیلو نو ټول په لوی سخت ساتاس دی بل تاس د پیلو باندې لنډه د مخلو